زما د بېوسۍ چې پیغورونه دي راکړي، زما د بېوسۍ چې پیغورونه دي راکړي، په زړه زخمي زخمي شوم پرهرونه دي راکړي. زما د بېوسۍ چې پیغورونه دي راکړي، په زړه زخمي زخمي شوم پرهرونه دي راکړي. زما خو درنه هیله د خندا او خوشحالو وه، زما خو درنه هیله د خندا او خوشحالو وه، بدل کې تا سلګۍ ساړه آهونه دي راکړي. جانانه ستا د لاس نښه اوس هم سنبال ساتمه، جانانه ستا د لاس نښه اوس هم سنبال ساتمه. جانانه که ستا یاد وي سپین ګلونه دي راکړي. لوظونه درته یاد دي او که نه درنه هېر شوي، لوظونه درته یاد دي او که نه درنه هېر شوي، چې نن د نه راتلو راله لوظونه دي راکړي. لوظونه درته یاد دي او که نه درنه هېر شوي، چې نن د نه راتلو راله لوظونه دي راکړي. هغه ما پسې سوځي او هم زه ورپسې سوځم، هغه ما پسې سوځي او هم زه ورپسې سوځم. حیران یمه دا څنګه قسمتونه دي راکړي. هغه ما پسې سوځي او هم زه ورپسې سوځم. حیران یمه دا څنګه قسمتونه دي راکړي. بیخي زه داسې نه وم دا چې څنګه دې بدنام کړم، بیخي زه داسې نه وم دا چې څنګه دې بدنام کړم. د چا په لمسه دا غلط نومونه دي راکړي. انور علي کامیاب ته اوس هم هغه وخت یادېږي، انور علي کامیاب ته اوس هم هغه وخت یادېږي، هغه چې مازدیګر به و لاسونه دي راکړي. جانانه ستا د لاس نښه اوس هم سنبال ساتمه، جانانه که ستا یاد وي سپین ګلونه دي راکړي. زما خو درنه هیله د خندا او خوشحالو وه، بدل کې تا سلګۍ ساړه آهونه دي راکړي. بیخي زه داسې نه وم دا چې څنګه دې بدنام کړم، د چا په لمسه دا غلط نومونه دي راکړي. انور علي کامیاب ته اوس هم هغه وخت یادېږي، هغه چې مازدیګر به و لاسونه دي راکړي، هغه چې مازدیګر به و لاسونه دي راکړي.